راځو بسم الله الرحمن الرحیم تیر راز مرتاسو پاپا پنیو ویلې و چې د پاپا پنیو د لارې مرش کولای سوجي ډیسټاپ اړوند ځین تغیرات راولم یا د ډیسټاپ ایکنونه پټ اشکارا کو ایکنونه خو بیا پیښ دل چې په ډیسټاپ باندې دا د هر پروګرام یو دغه شکل د چول کیږي یا ایکن ویل کیږي دا ټول څه چې موږ د پاپا پنیو د لارې منظمو یا یو نوی ډاکومنت یا نوی فولډر جوړو نو بیا موږ نیو ترازو نن راځو موږ تاسو پر یو نوي څه باندې بحث کوو یو نوي څه شروع کوو پر یو نوي څه پیژنو سټمنیو مو ویلو کله چې سټمنیو را خلاص کوو په سټمنیو کې زموږ د کمپیوټر هغه ټول پروګرامونه چې موږ غواړو هغه څه کوو ځلې پیدا کولای شو هغه ټول د زبردستي وي دي پرسونلایز راځو هغه وایو هغه په کنټرول پینل کې وایو کله چې سټمنیو را خلاص کوو په سټمنیو کې زموږ د کمپیوټر ټول پروګرامونه د لیستا وجود لري هغه د تاسو کول سره خلاص کوو او پرسته خو اکیل دی څو فولډرونه دي دلته مې زم حساب ډول یو دل مر په نامه سره فولډر دي دا فولډر هغه شخص کمپیوټر د نمبر کړي داغه په نامه سره جوړیږي یو څوک د احمد نمبر کې یو څوک د خلیل نمبر کې یو څوک د اسد نمبر کې داغه په نامه سره جوړیږي په دې فولډر کې داغه شخص د کمپیوټر استعمالي داغه اړوند ټول معلومات په دې فولډر کې شته ډاکومېنټس کچې تاسو کوم لیکنه ثبت کړي و یا کوم معلومات هم ثبت کړي و دي لیکنې په شکل سره هغه ټول په ډاکومېنټس کې ثبتېږي چیرې ثبتېږي په ډاکومېنټس کې پکچرز کې کچې تاسو په کوم عکس کار کوي او هغه ثبت کوي هغه اتوماتیک په کوم ځای کې راځي په پکچرز کې راځي او موزیک کچې تاسو په کوم اډیو فایل باندې په تصویر فایل باندې به تصویر یو اډیو باندې کار داس کړیو هغه ټول په کوم ځای کې ثبتېږي اتوماتیک ډول په موزیک فولډر کې د مثال په ډول راځم د فینټیو پروګرام دی همدغه خلاصون چې په دې کې موږ یو رسامي جوړو بیا د عکس په شکل سبقو ثبتوي د مثال په ډول دا یو رسامي ما ثبت کړ او زه دا کنټرول ای ثبتوم ورته وایم چې د نمبر کوم پر مثال نیو پکچر څه نمبر کوم نیو پکچر په نامه سره مې ثبت کړ او اوس چې کله زه سیو کوم دغه که ثبت شو خو ما ځای نه کړم چې خاط چیر ثبت کوم نو دې معمولی په کوم ځای کې ثبتېږي په پکچرز کې موږ ویلې و کچیر موږ واک ثبت کوم معمولا چیر راځي پکچرز کې اوس که پکچرز راوړم دلته په د نیو پکچرز په نامه سره هماغه کس وجود ولري ګوره نیو پکچرز ولې نیو پکچرز په نامه سره هغه کس دلی وجود لري څه دې سنه کچیر پر مثال موږ یو لیکنه ثبت کو هغه ته ځم مشخص نه کو هغه به اتوماتیک په کوم ځای کې راځي په ډاکومېنټس کې راځي دا غره کم گیمز خطر ماست به ان شاء الله شم تاسو شپې جنې دا غره څخه وروسته ریسنت ائټمز تاسو په کمپیوټر کې نسته تاسو ریسنت ائټمز ائټم به موږ یو فایل چې استعمال کو هغه به ریسنت ائټم پر ریسنت ائټمز کې کچې تاسو پهلو استعمال کړي به تاسو په دې ځکه کار کیږي اوس دلته نور موږ کار د کنټرول پینل سره چې سر دی د کنټرول پینل سره دی کنټرول پینل څه وځي پایځه کې چې لپاره استعمال کیږي کنټرول پینل په کمپیوټر کې داس اوس پایځ راکې لکه څنګه چې موبایل کې تاسو سټینګ دځي چیرې دی سټینګ دځي د مثال په ډول په موبایل کې کتې تاسو غواړي څه تغیرات راولي پر مثال یا پاسورډ ورچ موبایل ته یا پر مثال موبایل وخت او تاریخ بدلوي تاسو چیرې دی سټینګ تر دی سټینګ را خلاصوي په سټینګ کې به تاسو د موبایل اړوند ټول تغیرات راولي یا که عکس تغیر وي یا پر مثال هر تغیر تاسو راولي په دې سټینګ کې راولي نو په کنټرول پینل کې هم کچې تاسو غواړي هر تغیر راولي نو داغه د پاره تاسو چیرې دی کنټرول پینل تر دی کنټرول پینل را خلاصوي په کنټرول فاینل کې ستاسو همدغه سټینګونه په مختلفو کټګوري باندې وېشل شوی دي د حساب ډول د وخت او تاریخ لپاره د کیبورډ لپاره د ماوس لپاره د فولډر لپاره د پونټونو لپاره د هر شي لپاره تغیرات جلا جلا دلته تاسو پراته دي به تاسو کولی شئ هر یو څه پوکي جلا جلا تغیر کړئ نو زه راځم په دې کې پرسونلایز وایم دغه څنګه به یو بل شیم پیاتو لري دغه تغیرات تاسو وینئ ته ویو بای په کوم شکل تاسو وینئ سمال ائیکنز منای کړو د کښنی او لارج ائیکنز ائیکون دی غټوی او بل بل ته موږ به شکل کټګوري کټګوري کې بیا راولو دا غزم سټینګونه اس په بخښو باندې وشي پر کټګوري باندې وشي په هر کټګوري کې بیا جلا جلا سټینګونه موږ لرو یو جوړ لري نو زرا زما دلیل ته چې لارج ائیکنز اوس په دې کنو کې تاسو مختلف سټینګونه لري نو لمړی په دې کې موږ پرسونلایز وای چې شوایو پرسونلایز پرسونلایز له بکټل مینل کې هم تاسو راخلاصوي او بیا هم تاسو راځي په ډیسټاپ باندې راسته کلیک کوي چې شینې خبرې پرسونلایز دوه ډول طریقه ده دلته چې تاسو پرسونلایز راخلاص ګورم کنټرول پینل آل کنټرول پینل ائټمز باقي څه راخلاصو دي پرسونلایز راخلاصو دي ته کوم ځای راخلاص کړی پرسونلایز د کنټرول پینل څخه و دلته هم کچې تاسو راس دلته کنټرول پرسونلایز راخلاص کی تاسو چې راخلاصیږي هماغه د کنټرول پینل څخه راخلاصي پرسونل د پرسونلایز راخلاص کوم ګوره هماغه درسته کنټرول پینل آل کنټرول پینل ائټمز پرسونلایز نو دا اصلا کې موږ د کنټرول پینل کې راخلاصو خو دلته په پاپ منیو کې چروړې دا یو لړنه طریقه دا یو دلته یو بل د دې یو ائیکن شی بل درسته ورته شي ورسنده پرسونلایز په واسطه موږ څه کولای شو پر دې باندې خبرې وکوم په پرسونلایز کې تاسو کولای شئ د خپل کمپیوټر د سکرین رنگونه یا د کمپیوټر د سکرین وال پیپرز یا د بیک گراوند عکسونه
اوازونه سپو کې تبديل کړي کغواړي چې خپل کمپیوټر رنگونه تغیر کړي یا د بیک گراوند رنگونه تغیر کړي یا پر مثال اوازونه تبديل کړي خپل کمپیوټر نو څه څه استفاده کوي د پرسونلایز څخه استفاده کوي پرسونلایز مقدر اخلاص کړي او بندل ته موږ لاندې ډیسکټاپ بیک گراوند لرو ډیسکټاپ بیک گراوند څخه کلر اخلاص کو پدې کې وایي وا تاسو د خپل کمپیوټر بیک گراوند یا د ډیسکټاپ ته سره کومه کس کوي پاول کې دلته تاسو پکچر لوکیشن د عکس موقعیت تاسو ته مختلف موقعیتونه لري چې په هغه کې مختلف عکسونه وي د مثال په ډول ډیسکټاپ اوس په ډیسکټاپ باندې موږ دغه عکسونه لرو اوس ګوره موږ دغه عکسونه د کوم ځای څخه انتخاب کړل د ډیسکټاپ څخه انتخاب کړل یا زور ته وایم چې مای پکچرز عکسونه د کوم ځای څخه انتخاب کړم د مای پکچرز څخه انتخاب کړم یا ورته وایم چې اکسترا فولډر څخه انتخاب کړم عکسونه د کوم ځای څخه انتخاب کړو اوس اکسترا سولید کلرز خالص رنگونه دا به خالص تور رنگ خالص شین رنگ داس رنگونه دي یا ورته وایم ټاپ ریټډ فوټوز چې په هغه باندې به وروسته موږ بحث کوو ټاپ ریټډ فوټوز څه دي زه به ته وپېژنم کولی دا ټاپ ریټډ فوټوز دا عکسونه کچې تاسو ولري کاک څنګه انتخاب کړئ د مثال په ډول تر اجازه ما یو عکس به زه پیدا کوم پرم سبا دې عکسو کې اوس ګور دا عکس تاسو انتخاب کړل د ریټینګ په نامه سره یو څو ستوري سم دا په دې معنی کچې ته عکس تاسو ډیر خوښ وي دا ستوري ډیر کوي کوم لږ خوښ شوی بیا ستوري سبا کوي لږ کوي دا ټاپ ریټینګ فوټوز تاسو هغه عکسونه ښکار کوي تاسو ډیر ستوري کړی وي 15 ستوري مکمل کړی وي اوس ګور دا عکس 15 ستوري لري دا عکس 15 ستوري لري دا عکس 15 ستوري لري څلور ستوري لري نو دا هغه عکس تاسو ښکار کوي چې ډیر ستوري مور کړی وي په ټاپ ریټینګ فوټوز کې زه تم پکچر لایبرری ته ښکار کوي چې هغه کې مکمل عکسونه هغه پکچر فولډر مکمل ته ښکار کوي او وینډوز ډیسکټاپ بیک گراوند د وینډوز هغه معمولی د ډیسکټاپ عکسونه چې په وینډوز کې خپل انسټال شوی دي اوس په دې کې سلیکټ آل معنی ټول ورته انتخاب کړ سلیکټ آل کوم انتخاب کړو د بیک گراوند لپاره دغه ټول عکسونه انتخابېږي او که کلیر آل وو بیا تاسو دغه کوم عکسونه انتخاب کړو بلې کې ولا انتخابېږي بیا تاسو مشخص انتخاب وکړي پلان کوي مت مشخص کړ اوس یوازې هم دغه عکسونه انتخاب کړم تاسو کلیک ور باندې کړی دغه هغه عکسونه انتخاب تاسو ټیک مارک وکړي زور تر اعظم ورته وایم چې زه غواړم په ډیسکټاپ باندې یو دغه عکس ورکم هغه عکس په سر باندې پلاسو څو عکسونه اوس موږ کړی د ډیسکټاپ ته یو عکس زه غواړم چې دوه عکسونه ورکم اوس موږ څو عکسونه انتخاب کړی دي دوه درې چلور اوس موږ څو عکسونه ورکړل ډیسکټاپ بیک گراوند ته پنځه عکسونه ورکړل څو عکسونه ورکړل شپږ عکسونه دي که پنځه شپږ عکسونه ورکړل خو دلته موږ ته یو معلومیږي اوس نو دلته شپږ عکسونه تاسو ورته انتخاب کړی دي نو دلته لاندې وایي وایي چې هر عکس څونه وخت وروسته واړي اوس څو دي کې انتخاب دي دېش دي کې انتخاب دي اوس نو موږ د بیک گراوند لپاره څو عکسونه انتخاب کړی دي شپږ عکسونه مې انتخاب کړی دي اوس دغه هر عکس شپږ عکسونه یو دی خو دغه شپږ عکسونه په بلان نشکاره کولای نو یو عکس به سکیږي بل برازي نو دغه یو عکس سکیږي بل راځي په څونه وخت د عکسونو تبدل سي په لاس ثانیه کې په دیس ثانیه کې په یو دقیقه کې دغه رقم په یو ورځ کې په څونه وخت کې زور ته هم په څونه وخت کې په لاس ثانیه کې و چې لاس ثانیه پرسي زموږ دغه عکس تبدل شي په بل عکس باندې څو څو ثانیه ورسره دغه عکس تبدل شي لاس ثانیه ګور لاس ثانیه پرسو لغه عکس واوښتي بل عکس راځي کبه لاس ثانیه پرسي بیا د عکس بدلې شي پر ځای باندې بل عکس راځي دغه هغه عکسونه راځي چې موږ انتخاب کړی کوم عکسونه راځي چې تاسو موږ انتخاب کړی دغه څخه اضافه عکسونه راځي اوس دلته دغه سروسه پسې شپل لرو شپل فیس دشته وای شپل څه ول کیږي ګډ وډ ول ول کیږي دا یو شی چې موږ سره ګډ وډ کو دې ته شپل ول کیږي کچې دا ټیک مارک تاسو نه ور کړی ګور د عکسونه په منظم ډول سره راځي ګور اوس دغه څو عکس انتخاب دي پنځم پسې څو عکس علیش پجم اوس پسې بل کوم عکس راسي بیا اول عکس راسي څو عکس براسي اول ګور اوس بیرته اول عکس راځي کله چې لاس ثانیه پراسي بیا بیرته اول عکس راځي کله چې بیا لاس ثانیه پراسي بیا دوه هم عکس راځي دا په منظم ډول سره راځي اول دوه هم دریم څلرم او کچې تاسو د شپل ټیک مارک ورکي بیا دې ګډ وډ راځي یو د سر څخه راسي بل د پای څخه راځي ګوره اوس دا دوه هم عکس راځي کوم عکس راځي دوه هم عکس په منظم ډول دي او کچې شپل ټیک مارک تاسو ورکي بیا تاسو دا عکسونه په ګډ وډ راځي ګوره اوس دوه هم راځي غلي کله چې لاس ثانیه پراسي وسوم راغلی ګوره څلرم راغلی څو عکس راغلی څلرم وس دا ور بیا معلومه نه ده چې دوه پنځم براسي شپږم براسي اول براسي کوم یو براسي وس بیا کوم یو براغلی ګورم څوم راغلی پنځم راغلی وس په دریم قدم کې بیا معلومه نه ده چې شپږم براسي اول براسي یعنی دا عکسونه تاسو ګډ وډ راولي کوم چې شپل ټیک مارک کړیو ګور څوم راوسی وس شپږم راوسی نو شپل ټیک مارک چې تاسو ورکې عکسونه ګډ وډ راولي او که شپل ټیک مارک نشته کی بیا عکسونه په منظم ډول وځه څو مکس راوستي دوه هم عکس راولي خو باید اول راوستلی وای ځکه نو عکسونه تر کم کړي ګډوډ کړي دي دا غږ سره لاندې یو ټیک مارک سره د سواسي علامه کوم چې دا ور کړو وین یوزینګ بیټری پاور پاس د سلایډ شو ټو سیو پاور ګور دا عکسونه دی اتوماتیک او ډول اړي دا یو څه دغه دی کمپیوټر برق ډیر مصرفوي وای کله چې موږ د کمپیوټر بیټری استعمالو نو دا سلایډ شو ودر عکسونه ما اړو
اکسونه ما اړه ترڅو زموږ د بیټری برق دی وساتي نو دای هغه وخت موږ استعمالو چې کله ټیک مارک ورکو بیا په بیټری کې کچیر د کمپیوټر د برق سره وصل نو د اکسونه اړه یې کله کمپیوټر د برق سره وصل سی بیا د اکسونه اړه اوس نو پکچر پوزیشن دا هغه کس خو تاسو باندې ول دی په کوم وخت کې راسي زبراسمه یو بل کښنی اکسپورت انتخاب کوم چې یو څه کښنی هغه باندې پر مثال دا د احمد شاه باکس مور باندې ودروي اوس دلته وای دا پکچر پوزیشن دا کس موقعیت چیرې وي دلته موږ پیل لرو پیل ډېرې را نږدې کوي دغه عکس یو کونج بل کونج په مثال وړیا لاندې کیدای شي د سکرین څخه ووځي پټ سي را نږدې کوي ډېره نږدې کوي ټوله سکرین باندې ډکوي خو دغه عکس کیدای شي د سکرین څخه ووځي بل بیا پټ لرو پټې بیا دونه را نږدې کوي تر څو د سکرین د یو سره بل سره ومشلې دی نورې بیا نه را نږدې کوي ګور دا خوا بېرته سره کم پاته خالي پاته ده بل بیا موږ سټیچ لرو سټریچ بیا په پکی ډول په موږ ډول سره غټي او ټوله سکرین سره پکی ور باندې ډکې ور باندې نسی بل بیا ته موږ لرو ټایل ټایل بیا که انتخاب کوم د غیا واقع سوار تکراران راولې ټایل د غا کاشي خښته ویل کیږي ټایل که انتخاب کوم د غیا واقع سوار تکراران راولې او ټوله سکرین باندې ډکې او بلکې سنټر انتخاب کوم د غیا واقع سیواز بډستا باندې راولې بل کس نه د غا تکرار نه غټي نه رنج ډکې بس یوازې هم د غیا واقع بډستا باندې راولې کوم پرستنه سبق شکیم نو دا ډستا په ګراوند وځي پاله چې په واسطه موږ تاسو کولای شو چې د خپل کمپیوټر پر بیکګراوند باندې واکس ودرو او که چیرته تاسو واکس په خپل کمپیوټر کې درلودي غواړي چې هغه عکس باندې ودروي نو تاسو پر مثال هر عکس تاسو ولري هماغه عکس انتخابوي د مثال په ډول زه غواړم چې په دې کې همدغه عکس باندې انتخاب کوم پر مثال همدغه عکس باندې نو که چیرې غواړي دې څخه یو عکس تل تاسو جوړ کړی غواړي چې هغه په ډیسټاپ باندې ودروي نو پر هغه عکس باندې تاسو کلیک کوئ دلته تاسو دې سټ اس ډیسټاپ بیکګراوند دې پر کوم ځای باندې ودروي ډیسټاپ پر بیکګراوند باندې چې کله دې انتخاب کړي هغه پر کوم ځای باندې ودروي ډیسټاپ بیکګراوند باندې هغه عکس ودریش کوم پرستنه سبق شکیم نو دا چې وځي پاور ډیسکټاپ بیکګراوند وځي پاور دا هغه څخه راوروسته پسې دا مو د ډیسکټاپ بیکګراوند تغیر کړي دا هغه څخه راوروسته پسې ویډیو کلر لرو ویډیو ګوري د ازمور د کمپیوټر د مینیو ګان چې لرو دا ټاس بار او سټ مینیو دا غ رنگ کچیر غوړ تغیر کړي دا غ د پرمیشن استفاده کوو د ویډیو کلر څخه ویډیو کلر خلاصو اوس سره کوم رنگ ورکه هر هغه چې انتخاب ګوري ازمور د ویډیو کلر په ماغه شکل سره راځي ژړ رنگ ورکه تیز رنگ ورکه سور رنگ ورکه مختلف رنگونه تاسو کولای ورته انتخاب کړئ ساز د کمپیوټر د وینډو رنگ به په ماغه شکل سره تغیر سی پسې کلر انټنسټی د رنگ تیزوالی رنگ ډیر تیز راسی او که رنگ ډیر خام راسی رنگ خام راولي که تیز راولي کلر انټنسټی د رنگ خاموالی یا تیزوالی په څه اندازه سره وي او بل انیبل ترانسپرنسی کوم چې دا ټیک مارک کړیو دا ګوري دا مینوګان څخه لاندې هغه کرونه اوس ملمیږي ترانسپرنت دا شکل ته ویل کیږي چې بل خواته شته مینوس لکه اندار لکه اوبه یا موږ په پښتو کې شفاف ورته وایو چیرته وایو شفاف نو انیبل ترانسپرنسي ټیک مارک مور کړیو دا غزمر د کمپیوټر دا وینډوګان دا شفاف راځي چې شاته بیک ګراوند نه ملمیږي او کدا ټیک مارک نشته کو ګورې شاته شي نه ملمیږي نه ملمیږي ځکه ترانسپرنسي موږ څه پوکړل غیر پالم کړل او کبه ټیک مارک ورکو ترانسپرنسي به څه پوسی پاله بس او که غواړی په خپل خوښه رنگ ورته جوړ کړئ نو بیا اډوانس کلر ترازو ته بیا موږ نور مختلف په وینډوګانو په دې کې تغیرات په دې کې بیا موږ بخپل خواشه پونټونو رنگونو ټول تغیر ولا چاغه به ان شاء الله بیا ورسته موجو وایو او کرنګ دلیو ته جوړوي ساده بیا کلر مکس تر راځي کم رنگ ته جوړوي د مثال په ډول زغړن په دغه رنگ تغیر کم مختلف رنگونو تاسو کولای دلیو ته انتخاب کوي واغه سبو کوي ترتیب کوي او ور باندې افلای کوي دا چې وځي په دا وینډو کلر چې په واسطه تاسو کولای د خپل کمپیوټر د وینډو کلر یا د سکرین د وینډو ګان رنگونو سبو کوي تغیر کوي دا غت خروز ته پسې سانډز لرو د سانډز په واسطه تاسو کولای د خپل کمپیوټر اوازونه سبو کوي تغیر کوي مختلف اوازونه تاسو کولای شئ خپل کمپیوټر تغیر کړئ اوس ګورئ تاسو کمپیوټر په مختلف حالات کې مختلف اوازونه کوي کله تاسو کمپیوټر بیټری چارج ختم کړي یو رقم اواز کوي کمپیوټر بندوي بل کم اواز کوي کله چې په مثال کمپیوټر چلانه کوي بل کم اواز کوي اوس تاسو خپل کمپیوټر ته څه رقم اواز کوي په مختلف حالات کې د مثال په ډول سره اوس چې کله یو پروګرام بند کوم دی اواز کوي ځکه یو پروګرام بند کوم دی کم اواز کوي کنه کوي په مثال دا پروګرام بندوم کم اواز وکړي نه دی کړی اوس نو دوی دا مختلف حالتونه دي وای کله چې کمپیوټر یو پروګرام بند سي نو سره کوم आवाज وکي اوس د आवाज نه لري ګورده سپیکر علامه چې سره ومنه आवाज لري او کنه ور سره منه د आवाज نه لري اوس ګورم کله چې بیټری چارج ختم کی کریټیکل بیټری لرم د سره کوم आवाज کی ګورم بیټری چارج ختم کی دار کوم आवाज کی کمپیوټر کنه کی اوس ګورې دار کوم आवाज کی زه غواړم چې دته بل کوم आवाज ورکم نو دلته د لیست خلاصوي مختلف आवाज تاسو نه خبرول سي هر आवाज تاسو کلیک کړئ و چې کمپیوټر برق ختم کی د همدار کم आवाज کی د ځکه پروګرام بند کم دی سره کم आवाज وکړي اوس आवाज نه لري زه غواړم چې کله د کمپیوټر بند دغه ختم کی چارج ختم کی ورته د دغه आवाज وکړي ګوره څه قسم आवाज ساتو سي
وسو دغور زي پروگرام بند کم دا سو غور زي پروگرام بند کم هغه واس ته ورسي مکه دا دغه منور کړي دغه شی منور کړي دا واس و زکل پروگرام بند کم د هغه واس ته ورسي کم پښتنه سبق شکی نو دا ساوند وځي پاو دا ساوند واس تاسو کولای شئ د خپل کمپیوټر په مختلف حالات کې چې ورکی او आवाज نه ورکی چې کل یو پروگرام بند دې سره کم आवाज وکي کل چې تاسو کمپیوټر مینیو غټوي کل چې وینډو بندوي کل چې بیټری چارج ختم کی نو د مختلف حالات کې چې आवाज تاسو نه انتخابوي د دې ځخه اغه انتخاب ولسی او کوم چې په خپل خوښه आवाज ورکوي نو بیا د براوز څخه استفاده کوي چې زه استفاده کوي براوز براوز باندې کلیک کوي دلته چې هر د تاسو आवाज ولري هغه ورته انتخابوي هغه چې مونته انتخاب کوي بیا څه پکوي فون کوي بیا به تاسو په خوښه هغه आवाज ورته انتخاب ولسی کوم پرستانه خو نه سبق شکین نن لپاره موږ راځو سبا د خیر بیا مشتاس پر سکرین سیور باندې باسو کو سکرین سیور راو په ماوس یا په بل شی په بغل کې سره وای کوم پرستانه خو نه سبق شکین